دغه درک نه ده معلوم له کوره راووځي ذاتي وروره جانه د دې ګرځي اوس مې دلته ورسره پوښتنه بیا وکړې چې دی چیرې دا کور خو ورته وایه زه سبق وایم سبق نو ذاتي ته ودرله دغه چې به سړی پر دغه خلکو چې دلته ودلته مان درنای ویل دا د کوره له خدای جان مان نه کړي دا چې ماشینې سبقونه وایه د ټول دغه دا لا یې مو سردار محمد مو نه لیدل دې سبو په خیر دې سبق دې ونه باسو ستنه سبزو دې خیر دې خیرات خدای له خدای خو ارمان نه کړی ښه کړی و دغه سبق وایاست دغه هم په درد خوري دغه هم په درد خوري خو به سردار محمد چې راغلی سردار محمد مو نه لیدلی هلته کوي له یوه ماشینو سره که ناست خدای دې وبخښي ډېر وبخښه ډېر وبخښه زحمت هم درته وکړو څونه ضرور ده چې سبق دې نه ووایي چې تعلیم دې نه وکړو چې دا السلام علیکم ستړي مسئ ټول ستړي مسئ ډېر وبخښئ ډېر وبخښئ زحمت نور نه کوم موږ سردار محمد به مو نه یې لیدلی دا دلته ګوره د خدای دې ارمان نه کړي دا دنیا مخته ښه کړي خدای مو خپل ارمانو ته ورسوه خدای هم خپل هدف ته ورسوه په ځواني برکت څه نو وبخښئ ډېر وبخښئ و دغه سبق هم په درد خوري دغه سبق معنا له سبق ماشه او بشه دې موږ تاسو ته فایده نشته وذاتي ته ودا د فایده نشته نو دا داسې کړی یم دلته ګوره دا خلک دا وینې شو د خدای فضل د اوس ټول پوه دي چې تعامل با چیرې د ویاله دغه مکتب خو فارغ ده دغه شي ګرځي ښه نو هغه به وي نو بیا به راځئ به دغه ونو ته به ورته که چېرې دلته ناست یو وسړی خو ګوره وینې خلک اوس د خدای فضل د پوه شو خدای دې نور هم پوه کړي درس ښه شی ده ولې په دې باندې چې دغه ده اوس خلک پوه شوي دي دا د کتابونو په لاس کې یقین دي اوس دلته باندې ځکه داسې بانډارونه به وو کیسې به وي خنداوې به وي دا د اوس د خدای په فضل سره دا د ټول ناست نو دغه د زه په خپله سردار محمد ته دغه یې وایم دا نن سبا دنیا کې په دا نن سبا وخت کې دا وخت خو معنا دي سیالي موږ باید چې په تعلیم کې وو سیالي موږ باید چې په درس کې وو سیالي موږ په دې کې نه وکړو چې د فلاني زوی خدای موټر اخیستی فلاني زوی خدای کالي جوړ کړي دي فلاني زوی خدای د هر شي وخت اوس دغه وخت معنا د سیالي په دغه کې زه ومنې ښه بولم په تعلیم کې تعلیم تربیه پرمختګ دا دنیا چې دونه په مخ ولاړه په دې نه ده تللې د دنیا د پرمختګ وایم که زه په خپله که مې نه دي زده له بله خو مې اورېدلي وای دا متل ده وای دغه که میږي نه لرم وای کشي خو مې پسې کړي که خپل نه دي کشي خو مې پسې کړي نو ذاتي د کشي خبره ده دغونه خو مې اورېدلي دي چې تعلیم ضرور ده ذاتي په دا خلکو یقین دي اوس دونه خوشحاله شوم ومنې د ما یو ملګری و ده به ویل وای مطالعه وای هغه شی ده چې ړوند بنا کوي له سترګو وایي معنا دا د ناپوهي د جهالت او بېدې ویې ده به ډېر ښې کیسې کولې ډېر ښه غږېدو ډېر پوه و ډېر پوه و ده به ویل وایي معنا مطالعه وایي کړه ما ورته دغه لیکان په مکتب کې دي وایي یا اتنا په مکتب یې مه پرېږده چې دی وایي چې د مکتبه خو زه خلاص وم ذاتي خو نو د پوه شوم یا چې مکتب وایم چې پوهنتون وایم وایي مطالعه باید چې دی ورسره وکړه Pagando teto con la doctora. سردار محمد وسردار آفرین آفرین شاباش دیگه لالا جزوی من نسل لالا پختنی سر ولا لا ولی دا دنیا ته وګوره و دا خلکو ته وګوره خلک کتاب وایي خلک سبق وایي مطالعه کوي ته چې سهار راووځې په دغو کښېنې تر مازدیګره کور دې ورته ویلي وه وایي زه دغه سبق وایم سبق په دې وړه ویل کېږي دا سبق دا سبق دا سبق
علیکم خیر کاکا دا څه چل دی وعلیکم سلام دا د مجاري بدر معلم صاحب ولا دا طبیعت خراب ده دغه نه ده د کوره راوتلی ده داسې مې وه دا غلک ته سترګې پټې شولې یقین دې وسه په هر څه باندې پوه یم دا نه چې یم زه نه پوهېږم د ځوانک راته معلوم دي زویک راته مګر خبره دا ده دلته ګوره دا خلک ټول په کتاب ناست دي خلک په مطالعه ناست دلته دی د یو درې څلور نور دي ورسره خوشې ذاتي ګیمونه راته کړه ورسره یې مکتب کوم یو د تا دی کوم یو د تا دغه نه ده سردار محمد د سردار محمد خیر دوست اصلاحي سردار محمد نو ولې داسې کوئ ولې د خیر والله دلې ناست وم دا ملګرو سره بس دا لاره باندې راغی دی ډېر سر ټکوي چې دوی مطالعه نه کوي کتاب نه ګوري او داسې په ګیم او دې شان باندې ورځ تېروي دا ډېر سخت کار نه دی موبایل کې لګیا وم هغه لالا چې راغی ملګرو سره ناست یوه ورځ خو نه ده معلم صاحب هره ورځ د دغه حال ده دغه پیسکوپ ده دغه چټکاک ده دغه وایي زه ګیمونه چې پاپجي کوم د پاپجي زو پاپجي به دې په درد وخوري دا خو د ستاسو آینده خرابوي د ځوانانو آینده خرابېږي په دې سره د راتلونکي ډېر ځوانانو په لاس کې دی دوی باید ورځ په ټیک ټاک او په ګیمونو په دې شان باندې تېره نه کړي باید تاسو مطالعه وکړئ او هغه تفریح هم خپله کمه کړئ هغه څه تفریح وکړئ چې تاسو لپاره ګټوره وي دغه شیان خو ګټور نه دي نن سبا لالا والا ډېر وایي راته ویلي هم دي مطالعه کوه کتابونه هم راته اخیستي پیسې هم راپسې مصرفوي ښه بیا ته ولې دا کار کړې ولې دا اوس مې له دا خلکو چې دا پزه غوټه پرې کېږي کیندې وسه ډېره خوا مې په دې باندې بده شول مګر ذاتي مجبوره شوم سبق ووایه تعلیم وکړه مطالعه وکړه خو که دې د مکتب کتاب زده یې خو بل در واخله او خیرو کاکا خیر دی ابصره ورته کوه په نرمۍ ورته وایه موږ به هم درسره کومک یو ټولنه کې دغه ځوانان به هم ټول سره همکاري شي یو بل دې ته وهڅوي چې تعلیم وکړي کتاب ووایي دا به ډېره کوي دا به والی دغه ټول دغه په دغه غضب دې پیزګې زمان اخته کړې که دې خو سم سړی خدای په امان معلم صاحب جان تکلیف مې ډېر در خو راځه ځه نما شاته مره خدای دې هدایت ورغی زوی دې سکان و خو بیخي نه څنګه دی ولا انجینر صاحب په دې که موږ وغږېږو چې خیرو کاکا د دې راغی زوی یې هم په چټي کار ولګیا و ځکه د کورونو له خوا مصارف راځي ډېر مشکلات راته هغه بېچارهګان تېروي دی چې د دې راسي وخت داسې عبس تېروي دا ښه خبره نه ده او خیرو کاکا هم دا کار داسې که څه هم د ماشینونو باندې یو بد تاثیر هم کولی شي چې راغی د دې د ټولو په مخکې زوی وواږو نو ښه خبره نه وه خو بل طرف ته که موږ د زوی ته وګورو ښه کار یې نه کوه په پابجي او په بېځایه شیانو باندې دا وخت ضایع کړی و نو په کار هم همداسې ده چې مثال وخت مدیریت کو وخت سالم مثال استفاده کو داسې که مثال سپورټ او شی هم ځانګړی وخت باید ورکړو نه داسې مثال ټول وخت په پابجي او په بېځایه شیانو باندې تېر داسې خیرو کاکا خو د خپل اولاد خاطر باندې دا کار کوي ټول والدین باید داسې کار وکړي چې خپل اولاد راوګرځوي نو داسې د موږ تاسې محصلین یو دا د موږ تاسې فارم یو لوی درس دی چې موږ تاسې پسې به هم والدین دا راځي بیا به د دومره زیاتو خلکو په مخ کې موږ ته والدین د پلار وایي چې تاسې ولې مطالعه نه کوئ نو هر څوک باید مطالعه وکړي وخت مدیریت کړي او بېځایه شیانو باندې وخت ضایع نه کړي دا د مطالعې برکت و چې موږ نن مطالعه کول او ډېری محصلین په مطالعه باندې لګیا وو او یو خیرو کاکا خپل په اولاد پسې یو زوی پسې را روان ده او هغه په دغه کې په ګیم باندې راګرځي او ته وایې ګیم ولې کوې ولې مطالعه نه کوې نو دا د خیرو کاکا خو زه دا کار ډېر مثبت بولم چې خپل اولاد پسې راځي او د هغوی پوښتنه کوي چې مطالعه کوي او که دغسې وخت بېځایه ضایع کوي